ز د تا په سر آباد یم په دنیا کې، ز د ستا په سر آباد یم په دنیا کې، تا نه غیر بل سودا مې په کار نه ده، ستا نه غیر بل سودا مې په کار نه ده، چې ته نه یې یاره زه په ژوندون سکړم، چې ته نه یې یاره زه په ژوندون سکړم، د ځواني او د بهار مې په کار نه ده، چې سکون آرام مې نشته بېقرار یم، چې سکون آرام مې نشته بېقرار یم، د فنی دنیا روزګار مې په کار نه ده، زړه مې یاره ستا په یاد باندې غنی دی، زړه مې یاره ستا په یاد باندې غنی دی، د دنیا ډول سینګار مې په کار نه ده، ړوند کوڼ خیم چې نه اورم او نه وینم، ړوند کوڼ خیم چې نه وینم او نه اورم، د دې نور علم گفتار مې په کار نه ده، په محشر مې چې بیا مخ ورپورې تور وي، په محشر مې چې بیا مخ ورپورې تور وي، داسې مینه داسې یار مې په کار نه ده، زما خوږو مشرانو کشرانو، نن د حزبي اختلافات پرټۍ چې کومې پورته شوې دي او آواز کوي چې ډیموکریټډ اوتشای اوتشای، دا مړه ویر د روح خلک هم پکې مشتمل دي، چې زه نه پوهېږم چې دوی به کله عقل کار کوي سره د علم او سره د تعلیم، په محشر چې بیا مې مخ ورپورې تور وي، داسې مینه داسې یار مې په کار نه دی، نن غیرت کې پکې نه وي ابراهیمه، نن غیرت کې پکې نه وي ابراهیمه، دا دستار دا شمله او دا دستار مې په کار نه دی، دا شمله او دا دستار مې په کار نه دی، د سړی هله په ځان باندې نظر ولګي، کله چې سر یې تش د خاورو په ډګر ولګي، چې کله سترګې پټې شي، زما خوږو عزتمنو وروڼو، بیا بیا وخت نشته دی، زما ننګیالي پښتنو ته دا زه خواست کوم چې هر څومره زما د په نیټ په شیشه د نیټ په سترګه باندې زما آواز اوري، نو خپل عملونه درست کړئ، کوشش کوئ، نور انسان کمزوری دی، شیطان ډیر زورور دی، الله به مو انشاءالله بخي، خو کوشش به کوو، انسان ډیر کمزوری دی، هر انسان نه غلطي کیږي، انسان غلطي کا پتلا ہے، د سړی هله په ځان باندې نظر ولګي، کله چې سر یې تش د خاورو په ډاګر ولګي، د عشرت په ژوندنه باندې مغرور اوسا، ډیر خوش دی ژوندین، حیات ډیر خوان کو، ژوندین ډیر خوان کو، چې بروبار وي او چې کوم دي کنه دویا نه دی په جیب شي وي، ډیر خوان کو ژوند، ډیر خوش ژوند دی، او په عش عشرت سے هم مصروف وي دا دنیا، خو مقصد دا ده چې عش عشرت هغه نه زنه دا و دنیا، مینه نه یداو، زه مینه د محشر یداو، مینه د محبت د الله او د رسول یداو، چې څه ویده سره او خیر صدقه په شکرای شي، د عش عشرت په ژوندانه باندې مغرور اوسه، په تبهل ته درته لګي چې محشر ولګي، کله چې سر دې تش د خاورو په ډاګر ولګي، ستا د تیرو بڼو لسوکې مې د خدای وژغوري، ستا د تیرو بڼو لسوکې مې د خدای وژغوري، داسې گزار وي لکه سوک چې په خنجر ولګي، مونږ د نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم سرنګې بڼه وي، داس کوژې وي، داسې پورته تو شوي وي، کړګیچي بڼه وي، نو هغه چې چا سوکې ویستلی دي، هغه بیا روخ شوي نه دي، هغه نن ارمون کو په ارمون یې مړه دي، پخوا به جونه او زلمی پکې یو ځای زنګېدل، پخوا به جونه او زلمی پکې یو ځای زنګېدل، توسې که سوچ وي مخشه وټالي نه وي، خو اوس نشته، دا ویرې دا بدبختۍ له ماتې چې بې اتفاقي سي او جدایي سي، نفاق دغه هر څه دغه سره ظلم ستم او هر څه خوارېږي، جدایي هر څه تباه کوي، پخوا به جونه او زلمی پکې یو ځای زنګېدل، خدای خبر چې خدای خبر بیا هغه ټالونه د اختر وغلاګي، خیالي لګ خیال د ژوندانه ساته، ژوند ډیر عزیز دی، خیالي لګ خیال د ژوندانه ساته، ژوند ډیر عزیز دی، یو ورځ به خامخا د ستا د مرګ خبر ولګي، همو د مرګ خبر چې په چا ولګي، ډیر خلکو افسوس وکړو، هغه خلک چې څوک پیژي څوک نه پیژي، او خاصه جاهلون دي، په بدل کې د نیکۍ دی بدی راکړه، په بدل کې د نیکۍ دی بدی راکړه، په مګرانه دغه څومره قبر جنې، زما خوږو عزتمنو مشرانو کشرانو، زما خوراونه پای ته رسیږي، اختتام دی، بس دعا کې مې یاد لرئ، تاسو ته زه دعا کوم، مننه کوم، خاد و آباد مو غواړم، پلو یلا مسپارم.